سلام سوله ته راغلاست د افغانانو د خپل منځي خبرو بل پړاو له کوچني اختر وروسته تر سره کی با خبره سرچینه ویلي چې د دوه ناستې تر سره کیدو ته تیاری نیول شوی دی او ټاکل شوی حکومت سیاسيون او طالبان دی ناستې ته د ګډون کوونکو کسانو جلا جلا نوملړ اعلان کړی سرچینه ویلي چې طالبان غوړي د افغانانو د خپل منځي خبرو کې له حکومت سره د خبرو اترو د یو لوري په حیث خبري وکړي خو سیاسيون وایي د طالبان او حکومت ترمنځ د خبرو پرته هر ډول نور دوه کې د افغانانو د خپل منځي خبرو بل پړاو ته تیاری نیول شوی کومه ناسته چې یو ځل د اختلافونو له کبله لغوه شوه او د ځل ټاکل شوی له اختر وروسته او په متفاوت ډول ترسره شي د دې ناسته څخه به خبره سرچینو ویلي حکومت سیاسيون او طالبان د دوه ناسته کې ګډون کوي خو طالبان نه دي حاضر شوي چې له حکومت سره دوه کې د خبرو اترو د اصلي لوري په توګه خبرې وکړي د سیاسيونو په نامه باندې څوک چې د هغه لیست جوړي او بل د حکومت لیست جوړي او بل طالبان خپل لیست جوړي خو هغه حکومت او سیاسيونو لیستونه چې جوړي طالبان خپل هیئت لري هغه به تر هیئت به تر نظر باسي چې څوک یې تایید کړل او هغه به زما فکر باندې ځي او چې څوک یې تایید نه کړ هغه به نه شي د دوه خپل منځي ناسته د امریکانو او طالب استازو ترمنځ لوم پړاو خبرو مخکې ترسره کیږي کومه ناسته چې ټاکل شوې پایلې د طالبانو او امریکانو خبرو کې تر بسله دی راشي همي مسله خروج خارجي ها و زمان بندیش شوه بر تمام مذاکرات دروازه خلاص میشه اجرایی ریاست ویل طالبان سره د ملکچی پلاوی په ترکیب کار روان دی خو طالبان ویلی له حکومت سره خبرو ته تیار نه دی په دې صورت کې به د افغانانو خپل منځي خبرې پایله ورکړي طالبا باز هم نظر جانی باشه که حکومت افغانستان جز دیگه مذاکره کننده گا به فکر کنم که به نتیجه نمیرسه و او نشسته که هم نتیجه مثبت هم نخواهد داد مخکې ټاکل شوی به چې اپریل میاشت کې دوه خر کې د افغانانو خپل منځي خبرې شوی وای حکومت د خبرو ته 250 کسیس پلاوی ټاکلی وو خو ناسته لغوه شوه حکومت د ناستې نه ترسره کېدو له کبله طالبان او طالبانو بیا حکومت ملامت کړل قدر من لدونکو لکه څنګه چې د اختر وروسته د قطر د دوه ناسته ترسره کېږي تر دې مخکې طالبانو د افغانستان د سوله لپاره د امریکا ځانګړي استازي ویلي دي چې د طالبانو توقعات ډیر لوړ دي ځکه د دوی دغه خبرې نتیجې نه ورکوي دا چې د دوی توقعات څه دي او ولې دا ډول لاملونه څه کېدلی شي دا د ورته نوري هغه پوښتنې دي چې راسره په استودیو کې د پوهنتون استاد امان الله احمدزی او سیاسي چارو کارپوه نصرت الله حقپال چې راسره په استودیو کې د ځواب ورته وي ستړي شي استودیو ته په خیر راغلي حقپال صاحب بس بل تاسو څخه په دا ډول پیل کړو چې لکه څنګه چې ویل کېږي وای د سولې خبرې ځکه له بنبست سره موجود یا له خنډونو یا بندون سره چې د طالبانو توقعات ډېر لوړ دي یعنی لاملونه یې څه کېدلی شي او دغه توقعات څه ډول کېدلی شي بسم الله الرحمن الرحیم سلام او درناوی تاسو ته او عزیز صاحب قدرمنو لیدونکو ته سلام تر اوسه چې څه روان دي خو یو واضح لوری ورته معلوم نه ده چې څه به کېږي څه به نه کېږي ځکه چې دواړه لوري یا درې لوري کې ور اضافه کو چې حکومت هم یو لوري دي مسایلو د قسم په خبرو کې ورګډ نه ده لا تر اوسه طالبانو منلی نه ده موقفونه او دریزونه ټینګ دي یعنی ډیر څه غواړي ځکه چې تاسو غواړي یو شل کلنه یا تلس کلنه جګړه پای ته رسوي باید چې لزینو چیزونو تیر سي او زینې چیزونه لاس ته راوړي خو تر اوسه د امریکایانو او د طالبانو ترمنځ چې شپږ دورې خبرې تر سره شوې دي اغه جزئیات چې اصلي مسله ده ځکه چې په یو هوکړه کې اصلي خبره اغه عمومیت نه وي اصلي مسایل جزئیات وي چې بند په بند په هغه بحث کیږي او هغه ته به توافق باندې ورسیږي تر څو اغه اجرایی بڼه بل اخر خپل کې ولاسلیک شي خلزاد هم په خپل تیر چوچ کې دا خبره کړې و چې مونږ په اصطلاح اغه اصلي خبره ته ورګټ شو یو او دا وای په اسلام مشکل سازه مسایل دي خو زه فکر کوم څلور خبرې دي چې امریکایان مطرح کوي او دوه خبرې دي چې طالبان هغه مطرح کوي د امریکایانو له نظره د دوی وتل دا چې د افغانستان خاوره به د دوی په ضد نه کار وکړي دا دوه مسله د تضمین به طالبان ورکوي اوربن او افغانستان حکومت سره خبرې اترې دي خو برعکس طالبان دوه خبرې ډېرې مهمې ګڼي یو د امریکایانو د وتلو تقسیم اوقات او هغه ټایم ټیبل ټاکل دي او دا چې دوی به تضمین ورکوي امریکایانو ته او دغه دوه نورې خبرې دوی د خپل منځي خبرې ګڼي چې دا مسله حل شو موږ له افغانانو سره دا مشکل حلولی شو یعنی فکر نه کوي چې یو ډول امریکا یا خلیل صاد دغه پروسه په خپل نفع یا په خپل ګټه باندې پیل کړي دا څه پروسه پرته چې امریکا کوم ځواک او دریز چې په نړۍ کې لري اول دولت او په افغانستان کې چې کوم برلاسي لري
لشک پرته که چیرته د امریکانو استراتیژیکی او اوګمهاله غټه خوندې نوي هیڅ کله به هم هغه یو توافق ته غاړه کې نګدي. یعنی که دا خوله تر اوسه تقریبا و میاسي تیر شوی چې یو کال دوه کال پنځه کال هم تیر شي هیڅ کله به هم دا نتیجې ته ونه رسیږي. از موږ باور او برداشت دا د لدې مسایلو نه چې لری بریخی چې زر دی دا مسئله نتیجه ورکی ولی دوار لوری په خپل دریز ټینګ ولاړ دی او په اصطلاح انعطاف نخی دی خواته د افغانستان حکومت هم دریز خپل ټینګ نیولی لا تر اوسه یعنی کوم انعطاف نه ده ښودلی او غواړي چې سوله د حکومت په محور مخته لاړ شي د حکومت په محوریت او په هغه اهداف چې دوی ځان ته ټاکلي دي نو دې ته په کتو سره زه فکر کوم لا تر اوسه هم لو وخت وړاندې د چمن خوشبینه وسو چې گویا دغه پروسه د موافقه وسی ولی امریکایان هیڅ کله افغانستان نه نوځي او دا اراده نه لري چې افغانستان د ترکی مثلا څه ډول منطقي فکر باید وکړي یا څه ډول منطق لري چې دوی فشار په طالبانو باندې راولي مثلا دوی خپل خلیزاد ویل دي یا هم ترامپ چې د افغانستان جګړه مسخره ده او دوی ډیر ژر به له افغانستان څخه وځي فکر نه کوي چې دلته خو طالبان فکر کوي چې موږ جګړه ګټلې ده او دوی به بریالي دي. زما برداشت دا ده چې امریکایان کله کله په کاذب ډول ځینې څیزونه وایي په عامه ذهنیت کې یا په اصطلاح عامه افکارو لپاره چې دوی تیر باسي خطایې کې نه هغه څه چې کوي هغه نه وایي بلې یو دریم شی یا یو دویم شی عامه افکارو ته ابرازي وایي خو څه چې مخته وړي هغه بل شی دی. زه چې تر کومه د امریکایانو سیاست پیژنم او په نورم هیوادونو کې د دوی لوبې او دا د سیاستونه مو مطالعه کړي دي نتیجې ته رسیږو چې امریکایان په دغه پروسه کې صادق نه دي. صداقت په دې معنی طالبان وایي چې تاسو باید له افغانستان نه ووځي او دوی له افغانستان نه ووځي. وخت چې تاسو له افغانستان نه ووځي د دې معنی چې تاسو غواړئ په افغانستان کې جګړه ادامه ولري او د جګړې پای ته ژمن نه یاست، یعنې صادق نه یاستئ په خپلو خبرو کې. او دا خبره خلیزاد په ډېر څرګند ډول له طولو سره په مرکه کې وکړه چې که طالبانو سره موږ توافق ته هم رسیږو دا د جګړې د ختم په معنا نه ده، دا یو نسبي سوله ده. خپله خلیزاد وایي چې هلته داعش فعال دي، نورې ډلې هم فعالې دي. بل ډول جوزف ډانفورد د دوی لوی درستیز هم دا خبره تېره ورځ کانګرس ته وکړه چې موږ له افغانستانه تر هغو نه وځو تر څو چې دلته ترهرګري ختمه شوې نه اوسي. او د طالبانو دریز هغه واضح دی چې تاسو خپل وخت اعلان کړئ، هغه وخت سره هم په توافق باندې رسیږو، له هغه وروسته موږ تضمین درته درکو. که چیرته دلته ریښتینولي شتون ولري د امریکانو له لورې نو خو باید وخت اعلان شي چې موږ په شپږ میاشتو یو کال کې دغو نه کې وځي چې طالبان هم ورسره یا جوړجاړي ته رسیږي یا نه رسیږي. یعنې هغه ملامت او سلامت لورې به معلوم وي، لیکن تر اوسه پورې وضعیت ګونګ ده، وضعیت مبهم ده. زه فکر کوم د امریکانو اصلي هدف دا ده چې یو خانه دوی په افغانستان کې باید پاتې سي، د دوی استخباراتي او نظامي حضور باید په یو ډول نه یو ډول بالاخره ومنل شي. او له اخوا ته نه داره چې طالبان په اصطلاح یو ښه ضربه طالبانو ته ورکړي، د هغوی په منځ کې درزونه واچي چې دا تر اوسه چې ځینې معلومات زه لرم ځینې اختلافونه خصوصا د جګړې په ډګر کې لاشته دي چې یعنې جنګیالي وایي که دوی توافق ته هم رسیږي نو موږ دغه هوکړې ته غاړه نه ږدو، خپلې جګړې ته ادامه ورکوو. بلې، ډېره مننه، بیا هم تاسو سره ګرځو. ښاغلی احمدزی، د سولې پروسې اووم پړاو ته ور نږدې کېدو دي، اووم پړاو د اختر نه وروسته ترسره کېږي، د دوګۍ ناسته چې دې کې به خپل منځیو خبرو دا چې طالبانو حاضرېږي حکومت سره خبر ده او که نه. دغه شپږ پړاوونه چې تېر شو تر اوسه ډېر مبهم دي، ډېر ګنګوسي داسې دي چې فقط په دوو مسایلو باندې بحث شوی، د بهرني ځواکونو د وتلو چې هغه هم امریکا تر اوسه نه ده منلې او د افغانستان خاوره د نور هېوادونو په وړاندې نه کارول کېږي. څه فکر کوئ چې امریکا واقعا له افغانستان څخه وځي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، په سر کې تاسو ته تاسو مېلمه ته او کتونکو ته سلامونه وړاندې کوم. څنګه چې اقبال صاحب اشاره ورته درلوده، د افغانستان په مسله کې تنه امریکا نه ده دخیل. زه فکر کوم صحیح چې امریکا به یو لوی لوری به وي. دلته نور ممالک شتون لري د ناتو په چار چوکار کې او د دو په څنګ کې د امریکا د متحدینو په حیث، او په سر کې کله چې بهرني ځواکونه افغانستان ته راغلل دوی د ملل متحد د امنیت شورا د پریکړې په اساس راغلل. نو هغه راتګ ته لویه توجه دا و چې په افغانستان کې باید ترهګري له منځه لاړ سي. دا باید ومنو چې په افغانستان کې تنها طالبان نه دي چې جګړه کوي، یا تنها طالبان نه دي چې د تشویش وړ د امریکا لپاره او یا نور متحدینو ته دي. نو ځکه د امریکا وتل دلته باید هغه ټول تشویشونه باید رفع سي او دوی باید ووځي. د امریکا وتل دا په ده باندې نه خلاصیږي چې طالبان په خوله ووایي او یا کوم سند امضا کړي او بیا ووایي چې موږ تضمین ورکوو، ځکه چې دلته نور ډلې دي لکه داعش په طالبانو پورې نه دي تړلي او نه هم طالبان دومره ځواک لري یا فشار لري یا نفوذ لري چې هغوی ده ته اړ وباسي چې د افغانستان د خاورې څخه د نورو ممالکو په ضد بخصوص د امریکا په ضد استفاده ونه شي. خبره همدا ده چې که چېرې له طالبان سره سوله کېږي او طالبان له حکومت
سره یو ځای کیږي. دا نورې ډلې لکه داعش یا دلته خو دوه درویش ډلې مخالف فعالیت لري، دوی به تهدید جدي ونه ګڼل شي؟ دقیقا دا یو جدي تهدید دی، یو جدي مسله ده. دلته باید ډېر په عملي ډول او علمي ډول کتنه باید وشي، ښه ارزونه دقیق باید وشي. دلته د افغانستان د خلکو د حقوقو مسله مطرح ده. دلته په افغانستان کې بیا داخلي جګړه منځته راځي، ځکه دغه جګړې چې کله منځته راغلی دا یو تنها سیاسي اړخ نه لري، دا ټولنیز اړخ هم لري، حتی اقتصادي اړخ لري. نو موږ له څو پورې چې هغه ټولو عواملو ته اشاره نه یي کړی او دوته ځواب کړی هم نه یي. دلته د افغانستان په څنګ کې نور ممالک دي چې ویل کېږي د افغانستان په مسله کې ښکیل دي، او یا ویل کېږي چې طالبان د هغو لخوا نه تمویلېږي یا نور ډلې تمویلېږي. نو دغه مسایل له څو پورې چې حل نه سي، دلته د طالبانو توافق دا نه سي تضمینولی چې د افغانستان په خاوره کې ترهګري له منځه ځي او یا د نور ممالکو په ضد دا نه کارول کېږي. نو زه فکر کوم چې د امریکایانو او نورو بهرنیانو وتل د افغانستان څخه باید ډېر په منظم او منطقي ډول څخه وارزول سي. که چیرې دوی د افغانستان څخه وځي، طالبان آیا دا ځواک لري چې دلته امنیت ټینګ کړي په ټولو سیمو کې دننه د افغانستان لپاره؟ آیا د افغانانو حقوق تضمینولی سي؟ دلته د امریکا زیاتې پیسې په څنګ کې د ده چې په جګړه کې د جګړې په میدان کې چې مصرف سوی، په نورو حقوقي او بشري مسایلو کې په مصرف رسېدلی، او دا باید د امریکا حکومت کله چې موږ وایو دوی باید مسؤولانه ډول افغانستان خوشي کې ووځي، دا په ده معنا ده چې دغه لاسته راوړنې باید له منځه لاړ نه سي. افغانستان او بل دا چې د نړیوال ټولنې تر پوښتنې لاندې هم نه راځي امریکا شیان، دقیقا د جګړې نیمګړې یا نیمه لاره کې افغانستان پرېښودود. دقیقا د افغانستان مسایل داسې دي چې موږ دلته متاسفانه قومي مسایل لرو، ژبني مسایل لرو، ټولنیز مسایل لرو، دا بیا هم جګړې ته لاره هواروي. نو ځکه باید دا ټول مسایل تضمین سي. دلته د امریکا شتون موږ او تاسو پوهیږو چې تنها دا په ده معنا نه ده چې په جګړه کې د جګړې په میدان کې د افغان ځواکونو سره دوی مرسته کوي او ملاتړ یې کوي. دلته په څنګ کې نور مسایل دي، نهادونه دي، حقوقي نهادونه دي او بشري نهادونه دي چې دا د امریکا له خوا نه او متحدینو له خوا نه تمویلېږي. د دو پوښتنه مطرح کیږي چې دغه لاسته راوړنه د ښځې حقونه، د بیان حق او نور بشري حقونه او اساسي حقونه چې لاسته راوړنه د افغانستان د حکومت لپاره ویل کېږي او د بهرنیانو لپاره ویل کېږي، تنها د امریکا لپاره نه، د ملل متحد لپاره، د نورو اروپایي ممالکو لپاره چې دا اوس په افغانستان کې دوی خپل پیسې مصرفوي، د دوی لپاره ویل کېږي دا ټول لاسته راوړنې باید وساتل شي او تضمین شي. اوس څه فکر کوئ چې پس له 13 کلونو وروسته طالبانو مفکورو کې څه ډول تغییر یا تغییر راغلی دی؟ یعنی بیا هم دوی د واک انحصار غواړي په افغانستان کې؟ طالبانو د ځینو څرګندونو د دولو خوانه او یا د هغو کسانو له خوانه چې مخکې طالبانو په حکومت کې کار کوو، اوس په افغانستان کې د حکومت د چوکاټ تر لاندې ژوند کې، یعنی طالبانو سره په جګړه کې نه دي، د دوی د څرګندونو څخه داسې ښکاري چې دوی ځینو شیانو سره لږ څه هغه کوي. یعنی کیدای سي دوی د ښځې د کار لپاره، د ښځې د تعلیم لپاره، او یا د بیان د ازادۍ لپاره، او ځینو نورو حقوقو لپاره شاید ممانعت ونه کړي. خو بیا هم د افغانستان خلک دا ویره لري، ځکه چې طالبانو سره سلاوي شتون لري، دوی په هغه سیمو کې نفوذ لري. دا باید تضمین شي چې څنګه دغه حقوق تضمینېدای شي. موږ تاسو وکتل په دې څو دوه لسیزو دورو کې چې هغه کسان چې حکومت کې عملا شتون درلوده، دلته وزیرانو، دلته لوړې چوکۍ درلودې، دوی عملا د دغه حقونو نقص باندې متهم شوي دي، او دا حقونه په لوړه کچه نقص کړي دي. نو ځکه که طالبان دلته راشي او دا حقوق څنګه دوی تضمینوي، د دغه مسایلو لپاره یو لوی تضمین پکار دی. زه فکر کوم په څنګ کې د ده چې موږ د امریکا خاوره او ملي امنیت وساتو، چې دا د امریکا بحث ده چې څنګه د افغانستان د خاورې نه د دو په ضد نه کارول کېږي، استفاده نه کېږي، دا باید تضمین ورکړی سي چې څنګه په افغانستان کې دغه حقونه، دغه لاسته راوړنې تضمینېږي. ډېر مننه حقپال صاحب. اوس چې دوها کې بله ناسته ترسره کېږي د اختر څخه وروسته، دغې ناستې توپیر له نورو ناستو څخه به څه وي؟ ویل کېږي چې دا د اووم پړاو ناستې څخه مخکې ترسره کېږي. ښه، ګورئ، دا خبره باید هېره نه کړو چې دا ناستې چې ټولې کېږي دا خپل اهمیت لري. یعنی زه فکر نه کوم چې دا دې ویل سي چې دا به برخلیک ټاکونکې ناسته وي چې په دې داسې ویل کېږي چې پنځم پړاو او شپږم پړاو ناستې له تېرو ډېرې مهمې. تاسو یاد وي چې هغه پنځمه دوره ناسته وه په غالب ګومان چې شپاړس اولس ورځې وخت ونیو، نو داسې ویل کېده چې دلته به هر څه ختمیږي. ولې دا هم مه هېروئ چې امریکایانو لپاره د افغانستان دا په اصطلاح چې ورته ویل کېږي اتلس کلنه کلو لاسته راوړنې د ښځو حقوقو دا د دې کاغذ په اندازه اهمیت نه لري چې سر په دې خلاص کو. موږ باید د امریکا تاریخ په نوره نړۍ کې ولولو او امریکا وپیژنو. که څوک امریکا نه پیژني نو داسې په اصطلاح تا
تصور کی چې د سی ویلې واقعیت د سینه ده د امریکا لپاره دا ده چې دوی په دې سیمه کې پاتې شي ځکه د افغانستان جیوپولیټیک دوی لپاره ډیر مهم ده چې سیمه په وڅاره نه افغانستان ځکه افغانستان خو عملاً دوی په لاس کې ده منځنۍ اسیا هیوادونه دي چین د روسیه د جنوبی اسیا د افغانستان موقعیت د چې د اروپا سویزرلند حیثیت لري دا ساده خبره نه ده دا چې په لاختر نه به وروسته د دوی بیا کتنه سره کیږي دوی بیا سره مجلس کې ادارې په دې معنی نه ده چې هلته بهر څه فیصله کیږي څو مسلې دي اول دا د امریکانو د وتلو بحث دا ساده خبره نه ده دا چې توافق مو وسی چې دا به په یو کال یا دوه کلو کې هر څه چې دوی سره نتیجې ته رسیږي کیږي د دوی هر بند هر ورځ هر لحظه او هر عسکر باندې به بیل بیل بحث کیږي توافق ته به سره رسیږي دا چې دوی طالبان به تضمین ورکړي دا به څه ډول تضمین وي د چا په وړاندې به وي ولې دلته ډیری راپورونه دا اوس شته دي چې خپله امریکایان زمینه سازي کوي کړي ده چې داعش او داعش ته ورته ډلې راسي په افغانستان کې ځای په ځای شي تر څو هغه بالقوه ظرفیت ولري چې کله ضرورت شي بیا دلته بریدونه وسي امریکایان په ډیره سادګۍ طالبان ته وایي چې دغه تاسو تضمین راکو دا تضمین تاسو پوره نه شوي کړل دې عهدېنه ونه وتلی پس موږ نه وځو افغانستان نه یعنی هغه څه دي چې هغه لاره باید برابره کړي دریمه خبره دا ده چې د حکومت سره به خبرې کیږي په څه ډول به خبرې کیږي دا اوس هم تاسو خپله دا خبره وکړه چې طالبانو تر اوسه نه ده منلې د حکومت سره په څه ډول خبره کیږي اې دې نتیجې ته رسیږو که نه سره رسیږو ولې چون طالبان اوس خپله هغه د 2000 لومړي کال طالبان نه دي د طالبانو تر شا د چین مسله ده طالبانو تر شا د روسیې مسله ده طالبانو تر شا د پاکستان مسله ده د ایران مسله ده د ځینو نورو هیوادونو چې له یعنی هغه څه چې وایي هغه د دوه خپل خبرې نه دي بلکې د نور راته طالبان چې دومره ټینګار کوي یعنی داسې نه ده چې طالبان دلته اوس یوازې او په یوازې سر سره جنگیږي او دا موقف دی دوی ده دلته د چین دریز پکې په دې امریکایان پوهیږي داسې نه ده چې نه پوهیږي دا چې په مسکو کې غونډه کوي دا چې په بیجینګ کې راتلونکي غونډه کوي دا چې په واشنگټن کې غونډه کړي دا چې خلیلزاد او ټیم په منظم ډول د هیوادونو سره ګوري دلته سیاسي بصیرت دلته دا ښیي چې د دې هیوادونو نظر خبره غټه په دوحه کې مطرح کیږي خو د بل چا له خولې مطرح کیږي یعنی هغه څه نه ده چې په 2000 لومړي کال کې چې طالبان لاستړلی پاکستان امریکا ته تسلیم کړ او قصه ټوله ختمه او په څلې ساتو کې د دوی ګلا مرته ټول کړ یعنی اوس ټول وخت نه ده یوازې پاکستان نه پریږدي د سیمه هوا سره نه ده بالکل خبر هم ده خپل څه چې اوس پښتنه دا پیدا کیږي یعنی واقعا د سیمه سوله غواړي په افغانستان کې یا سیمه ایز اجماع شته د سوله لپاره لا تر اوسه نه دا بعید ده مثلا هند جدا ناراضه ده لدی کیسه نه دا چې د پاک ایران مثلا لوی مشکل ده دا اوس په اصطلاح لانجې سره روان دي یعنی ایران غواړي چې د افغانستان له قضیه نه دی او حربې په توګه ګټه واخلي په امریکا باندې فشار راوړي او دا چې د ملي امنیت د شورا منشي څو وخت مخکې چې افغانستان ته راغی ویل چې دا خبره یوازې طالبان نه دي یعنی دلته موږ یو او موږ له حکومت سره په تماس کې یو دا چې د روس مسله چې له داعش نه تشویش لري دا چې چین د شرقي ترکستان قضیه ده یا د یغور د مسلمانانو نه یو تهدید ده دا چې 22 ډلې نور خپل امریکایان مطرح کوي دا چې حکومت مطرح کوي ګوري دا هغه پښتنې دي چې لا تر اوسه نه حکومت ورته جواب ویلی ده نه ورته امریکایانو جواب ویلی ده او زه ډاډ لرم چې جواب هم نه ورته وایي ولې نه ورته وایي دلته څه چې په ظاهر کې روان دي په قطر کې او څه چې ټویټ کې ویل کیږي خلزات چې څه په ټویټ کې وایي چې موږ لپاره له ټولو اولویت سوله ده دا داسې نه ده دا کیسه ځکه هغه سیاست مداره یعنی هغه اول غوړي خپل سرخوګۍ لري کړي خپل ستونزې حل کړي ولی هلته د امریکا انتخابات په 2000 کې تاسو پوهیږئ د امریکا عام ولس غربي نړۍ د دې جګړې ستړي ده له شک پرته غواړي چې دته پای اعلان شي په 2000 کې د امریکا انتخابات دي پاس د ترامپ ټیم د دې په خاطر چې قدرت کې پاتې سی باید خپل ولست وخی چې موږ د افغانستان قضیه یو طرفه کړه د ایران قضیه بل د کریډیټ تی واخلي د شمالي کوریا قضیه بل د چې باید کریډیټ تی واخلي یعنی زه دا وایم چې امریکایانو لپاره اولویت د دوی خپل سیاست نه دا چې په افغانستان کې سوله راشي او جګړه پای ته ورسیږي بل مسله ده چې د سیمې اراده ده اې سیمه ایز اجماع رښتیا د دوی ګټه په یو لور برابرېږي موږ نه باید په ټویټ وغولېږو ټویټ اصلی سیاست نه ده اعلامیه اصلی خبره نه ده اصلی خبره هغه ده چې دوی بیا اعمالی او هغه ته زمينه سازي کوي بل خبره چې موږ باید دلته هیر نه کو په کور دنه نس موږ وضعیت په څه حال کې ده حکومت دې پړي یو سر نیولې ده اوس موږ سیاستوالو دې پړي بل سر نیولې ده یعنی په کور دنه هم اختلافات هم لوی استونزه ده سولې پروسی او جدي اختلافات دي او دا اغیز کوي دا بل اخر دې دي باعث کیږي چې امریکا ته مې په پلمه جوړ شي چې تاسو بل اخر سولې نه غوړي تاسو دې ټولو
یوازې امریکا ته نه بلکې طالبان ته طالبان هم قوت نه ورکوي چې دوی خپل منځو کې نه جوړیږي نو بالکل دوی سره سره دا د دې لوبي او برخه ده خود تاسف ټکی ده چې د دې ټولو مسلو قیمت به د افغانستان ولس پرې کوي تاسو وګورئ هم دا اوس چې موږ تاسو خبرې کوو داسې ورځ د حرامه وي چې له 500 نه تر سلو کسان یا د حکومت په چوکاټ کې یا ملکیان او یا د طالبانو په چوکاټ کې ونه وژل شي دا خو بالاخره افغانان دي دا چې څومره اقتصاد زموږ له دې ناحیې ضربه ویني دا چې په تعلیمي لحاظ څومره په موږ باندې اغیز کوي یعنی زه دا وایم چې دلته اصلي لوبغاړی چې امریکا ده هغه اراده یې هغه اصلي نیت یې پټ ده هغه مبهم ده لکه څنګه چې په 30 کلو کې مبهم او پټ ساتلی و تر څو خلک پرې وغولوي ځکه کلته اراده وای دلته به 15 کاله احمد زی واقعا که چېرې امریکا د جګړې یو لوری یوسي یو خوا یوسي بالاخره د سولې پروسه نتیجه ورکولی شي دغه تیتو پراګندا ناست دی چې یو پرله پسې ترسره کیږي دقیقا اصلی محور یا اصلی لوبغاړی اوس د سولې په پړاو کې زه فکر کوم چې امریکایان دي دا چې چین دلته مداخله کوي او یا روسان دلته خپل منافع لري یا چې ایرانیان ځینې څرګندونې کوي دا ټول زیات موثریت نه لري لکه څومره چې امریکایان لري ځکه چې طالبانو ښودلی په وار وار چې موږ هغه مذاکرات ته کینو چې موږ باید له دنه چې موافقه د امریکا سره ترلاسه سو او کله چې امریکایان موافقه وکړله په دې چې دو ځواکونه وځي د افغانستانه بیا موږ کینو هر مذاکرات ته موږ آماده یو د افغان حکومت سره د افغان ملت سره موږ آماده یو زه فکر کوم چې امریکایان ډیر مهم رول لوبولی سي خو مهمه خبره دا ده چې امریکایان په خپلو خبرو کې په خپلو مذاکراتو کې باید کوم موضوعات په نظر کې ونیسي چې هم دو منافع تامین شي هم د افغانستان اقبال صاحب اشاره درلوده چې دلته د افغانستان په مسله کې بشري حقونه او نور مسایل دا یو خوشې مسایل دي زه فکر کوم چې دا د افغانستان د ملت لپاره خوشې مسایل نه دي دا ډیر به ارزښته مسایل دي ځکه چې اوس موږ او تاسو دلته چې غږیږو دا د همدغه لاسته راوړنې نه ده نتیجه د ملت لپاره با ارزښته دي یعنې امریکا ته دوی وایي چې ارزښت نه لري دا شیان ګوره هر هیواد دا مکلفیت لري چې خپل منافع ملي منافع تامین کړي په خپل بهرني سیاستو کې امریکا خپل منافع ګوري د افغانستان په مسایلو کې د افغانستان ملت حکومت باید د افغانستان منافع د امریکا په څنګ کې هغه پیدا کړي یعنی د افغانستان کړي خپل منافع سره واضح خبر ده موږ لوی لاسترونن چې موږ درلوده همدغه ده چې موږ دلته حقوقي تاسیسات درلوده موږ قوانین درلوده موږ حکومت درلوده موږ ټاکنې ترسره کړلې موږ مدني ټولنه درلوده تقویم کړله موږ حقونه او بیان ازادي او رسنۍ تقویه کړله دا ټول فکر کوم لاسترونه وي چې دا موږ د امریکا په څنګ کې دا واضح خبر ده چې دوی نړیوال په افغانستان مسله کې خپل منافع لري خپل دار لري سلطه افغانستان خو په څنګ کې د افغانستان ملت هم د خپل منافع د ترلاسه کولو لپاره باید هڅه وکړي او کړې ده دا باید هم ومنو چې اوس په نړیواله کچه کې دا هیڅ هیواد نسی کولی چې خپل ملت سره هر څه وکړي هغه وکړي دلته په افغانستان کې د بشري حقونو نقص دلته د جنګي جنایاتو مسله دلته مطرح ده او دلته په دې دوه لسیزو کې او دنه مخکې هم د 1988 کال نه راپدې خو دلته جرایم ترسره سوي دي چې دا باید وارزول سي او دته ملل متحد نور نړیوال سازمانونه او نهادونه چې اصلا د امریکا سیاست پورې تړل نه ده دو علاقه لري چې باید په افغانستان کې دا مسایل وارزول سي دا باید ترمیمی عدالت او یا انتقالی عدالت له اوسه پر افغانستان کې نه ده پلی شوی نو ځکه دغه مسایل دي چې نور نهادونه دلته علاقه لري چې دا باید په افغانستان کې تامین شي موږ د امریکا د شتون څخه او د بهرنیانو د شتون څخه دغه ګټه ترلاسه کولی شو چې خپل تاسیسات خپل حقوقي بنیادونه خپل نظام دا تقویه کړو خو قضا تقویه کړو د امریکا سره د طالبانو د سولې کړنلاره بریالي کېدی شي یعنی هغه څه چې دوی غواړي له امریکا سره خبر کې روان دي او څه تضمینونه چې دوی غواړي له امریکا څخه واخلي هلته چې سوله جګړه له افغانستان سره زه فکر کوم چې د جګړې یو لوی ارخ په سر کې موږ او تاسو ویلي چې امریکایان دي بهرني ځواکونه دي اوس که چیرې طالبان جنگ کوي امریکایان او بهرنیان سره هم جنگ کوي او د افغانستان حکومت سره هم جنگ کوي که چیرې امریکایانو د سره په موافقه ورسیږي او یا طالبانو ته دا قناعت ورکړل سي چې موږ په افغانستان کې پات کیږو یا او یا داسې مهال ویش چې د طالبان لخوا یو مهمه مسله مطرح کیږي دغه مسله کې طالبان ته که چیرې قناعت ورکړل سي او دوی راستي د افغانستان حکومت او ملت سره په مذاکراتو کې کینی او هغه مسایل چې دو جنگ ته اړ ایستلی دي هغه حل سي او دلته په افغانستان کې سوله راشي دقیقا یعنی اساسي خنډ د خپل منځي خبرو پر وړاندې څه کېدلی شي اساسي خند زه فکر کوم د طالبانو لخوا نه ده چې امریکایان دو سره موافقه نه کوي او دا موافقه
څنګه چې موږ تاسو ته په میډیا کې ښکاري او یا موږ تاسو تحلیلونه ښیي، دا ډېر داسې یو سطحي مسله نه ده. دا ډېر یو عادي مسله چې موږ وایو چې مهالویش وټاکي او د افغانستان څخه ووځي، دا بیا موږ تاسو وروسته ورته زاړو، بیا څلوېښت کاله بیا جنګ په افغانستان کې به یې خپلمنځي جنګونه به یې دلته، بیا به حقونه نقص کېږي، دا هیڅوک تضمین نه شي ورکولی. ګورئ، که چېرې موږ د طالبان څخه دا تضمین هم غواړو، دا په ده معنی نه ده چې موږ طالبان د یو نهاد په حیث، د یو سازمان، د یو ګروپ په حیث موږ ساتو او بیا ورته وایو چې تضمین دې څه سو او تاسو دغه نهاد دغه سازمان موږ زپو. دا د افغانستان عادي وګړي دي او په څنګ کې واضح خبر ده چې د سیمې څخه هم ځینې کسان راغلي دي او دو سره جنګ کوي په افغانستان کې. دغه عادي کسان دي، خپل منځي خپل سیمو ته ځي، خپل کاروبار کوي شخصي، نور دوی څوک نسي کلک کولای. ولې دغه سلات دو سره دي، دغه نفوس دو سره دي، دغه کوم فشار چې اوس دو سره دي او کوم اړیکې چې هغه نور نهادو سره او یا د ترهګریز ګروپو سره او واحدونه سره لري، د دغه څخه ډار ده. د دغه څخه ډار ده چې څنګه تاسو دا تضمین ورکولای شئ، څنګه موږ تاسو قانع کولای شئ چې د افغانستان یو اکثریت سیمه د تاسو په لاس کې ده، او که چیرې تاسو سره موږ موافقه وکړو او موږ ووځو احیانا، څنګه تاسو کولای شئ چې دغه امنیت راولی افغانستان ته، څنګه د داعش مخه نیول کیږي، څنګه نور ممالک په افغانستان کې مداخله نه کوي، څنګه دغه حقوق نه نقص کیږي دلته. دغه هغه مسایل دي چې موږ دنه تضمین غواړو، یعنی دو تعهد غواړو. دونه موږ دا تعهد غواړو چې تاسو بیا دلته مذاکرات ته به کینئ، تا امریکایان به ووځي، بیا به تاسو جګړې ته لاړ سئ. نو د دغه تضمین موږ غواړو له طالبان څخه. دقیقا، کله چې طالبان له حکومت سره خبرو ته نه حاضرېږي، دغه تضمین به څه ډول؟ دغه تضمین به امریکایان دو څخه غواړي. واضح خبر ده چې که چیرې ټول د دنیا ممالک یو ځای شي، ښاغلی احمد، چې طالبان یو ډول سوی تفاهم سره نه دي مخامخ شوي، جګړې له افغان حکومت سره ده. یعنی که دوی غواړي چې بندیان خوشي، حکومت باید نړیوال ټولنې ته دغه وړاندیز وکړي، یا هم که غواړي سیاست کې داخلي شي، د حکومت سره باید دغه شخړې یا جنجالونه یا ستونزې حل کړي. دوی تضمین له امریکا څخه غواړي، د سول امریکا سره مخ د ایډیالوژیک لحاظه صحیح ده چې د طالبانو مفکوره د 2001 څخه له اوسه پورې تغییر موندله، ولې د دو مفکوره چې کله سیاسي لحاظه موږ وڅېړو، بیا هم اوس د دوی خپل هغه جبهه هغه 2001 جبهه ده. دوی داسې فکر کوي چې هماغه جبهه چې د دو په مقابل کې جنګېده، امریکایان او بحرینیان، اوس هم هماغوی جنګېږي. یعنی دواړو، یو خو د دوی ملکان یا لوړ پوړي چارواکي دي، یو خو ټیټ حساکر دي چې دغه جګړه کوي د حکومت سره. یعنی دغه دواړه ډلې هم یو بل سره په یوه مفکوره کې دي. اصلا زه داسې فکر نه کوم، ولې دوی داسې ښیي چې اوس څوک چې دو سره جنګېږي دوی امریکایان دي، ولې دا امریکایان او بحرینیان نه دي چې جنګېږي، دا اوس د افغانستان ځواکونه دي، ملي ځواکونه دي چې جنګ کوي. امریکایان ډېر یو فرعي نقش لري، ډېر د سپورټیو نقش لري. زه فکر کوم چې دوی اوس غواړي چې هغه مسله مطرح کړي او خپل دغه جنګ توجیه کړي، خپل دغه کړنې توجیه کړي، او د ده په څنګ کې دوی امتیازات ترلاسه کړي. ګوري، د پردې تر شا ډېرې خبرې کېږي، ټولې خبرې په میډیا کې نه راوستل کېږي چې موږ غواړو چې بحرینیان وځي. دلته د دوی سیاسي مشارکت مسله مطرح ده، څنګه دوی پارلمان ته دننه کېږي، څنګه دوی حکومت راتلونکي حکومت کې به نقش لري. ګوري، د دوی یو لوی ادعا دا ده چې موږ اساسي قانون باید د اسلام له معیارونو سره برابر کړو، نه پوهیم چې کوم احکام د اساسي قانون د اسلام سره په ټکر کې دي، خو د دو دا ارزونه ده. نو سوال په دې کې ده چې څنګه طالبان کولی سي د اساسي قانون تعدیل کې ګډون وکړي، حال دا چې نو دوی په ولسي جرګه کې ګډون لري، نه په مشرانو جرګه کې لري، نه په ولسي شوراګانو کې لري، نه په ولسوالۍ شوراګانو کې ګډون لري او یا عضویت لري، څنګه دا کولی سي؟ نو ځکه دلته ځینې مسایل مطرح کېږي چې دلته سیاسي مشارکت د طالبانو تضمین سي د امریکا له خوانه، او په څنګ کې بیا راسي ده د یو فرعي مسلې په حیث د افغانستان د حکومت سره او ګویا د ملت د نمایندګانو سره دا مسله مطرح کړي سمبولیک ډول، حتی کېدی دلته مادي امتیازات مطرح وي. اوس طالبان چې جنګ کوي، د دو قمندانان، د دو یو زیات تعداد کسان لوړې پیسې اخلي، دو دا مسایل مطرح دي او دا باید دو ته تضمین ورکړل سي، او دا په میډیا کې نه راځي، نه د امریکا دا مطرح کوي نه طالبان. حقبال صاحب، بیا هم د سولې پروسې یا د خپل منځي خبرو پر وړاندې مسؤل څوک دی؟ طالبان او که د حکومت هماغه شړېدلې ذهن یا شړېدلې خبرې چې وایي د سولې خبرې باید د افغانانو پر خبرې او پر غاړه؟ ښه، ګورې، موږ که داسې ولس ونه غولو او رښتیا ووایو، یعنې داسې څه ونه وایو چې خلکو ته ګپ ورکړو، ګرڅه خلک پوهېږي اوس الحمدلله ډېر مسایل تجربه کړل، ولیدلې هر ورځ لاسو ګریوان دی، یعنی که موږ دروغ هم وایو خلک پوهېږي چې موږ دروغ وایو. دلته چې ده، اول خو اصلي واکمن ټیم یا لوری امریکایان دي، حکومت هم
چندان آشیته شوی دی یعنی چندی ته نه لری واک نه لری نو چې واک در کې نه وی بس ته بسو کې کار څه وای ته څنګه کولای زکه چې حکومت خپل ولاړ په بهرنیانو ده کده بهرنیانو څلیری سات خپل ناتړ ته واخیست نه به د حکومت وینه به مونږ وینو ډر کیسه بځاتی د طالبانو په لاس کې وی او دا طالبانو په دې پویږي دا چې طالبان حکومت سره خبره نه کوي یو خبره ادا ده هغه بنیادی دلیل چې دا حکومت مونږ په رسمیت نه پیژنو دا تل اسکل چې دوی جګړه کړي او خپل امریکانو سره کول چون مونږ یاد دي ټوله یاد دي د حاضر مجلس سعودي لیدونکو هم ډیره چې په 2000 لومړی کې اوم د اکتوبر کې چې امریکایان راغله څوک دا حکومت په نامه چي یو تاسو چی پیژندل خو دوی راغله سره سره سامان کړی یو وټاکو بل بل وټاکو بل بل او تر ننم چې دا 4 میلیارد ډالر یا 4 نیم میلیارد ډالر لاس ته راوړي خدا کیسه معلومه ده چې لوبه دي چا د څوک اصلي واکمن دی نه تصمیم باید څوک ونیسي که چیرته طالبان راسي له حکومت سره کینی خبرو ته نو دا تل اسکاله چې دوی جنگیدلی بیا به د خپلو پلویانو ته څه وایي چې مونږ چا سره جنگیدلو صحیح او دا دومره چې وژل سول دا په زرګون افغانان دواړو خواو ته وژل سوي خی دا جواب څوک ورکړي طالبان خو راتلونکي ته برنامه لري دوی خو دونه احمق نه دي چې د ماشومانو په توګه لوب ورسره وشي دوی خو دا اوس هم چې خبره کوي وای مونږ اصلي طرف مونږ یو داسې خبرې کوي لکه ګویا چې دا راتلونکي حکومت د مونږ ته سپارل کیږي دغه اوس چې مزای سی وای چې دوی باید تضمین ورکړي خو د دې معنی چې دایم اعتراف کوي چې یعنې هغوی راځي قدرت ته رسیږي نه قدرت دوی ته ورکول کیږي دا چې امریکایان دوی ته وایي چې افغانستان خاوره به زموږ په ضد نه کارول کیږي ګویا چې دوی واکمنۍ ته رسیږي یعنې دوی باید تضمین ورکړي که داسې نه وای حکومت باید تضمین ورکړی وای چې بس د افغانستان خاوره به چا په ضد نه کارول کیږي په ټول افغانستان باندې مونږ برلاسي لرو نوره کیسه تمامه ده پس زه دا وایم چې اصلي طرف امریکایان دي امریکایانو اراده ګونګه ده نیت یې ګونګ ده ابهام ده او همدغه ده چې داسې دا حالت ډېر پیچلی مغلق په اصطلاح ټوله نه یو ډول لاره ورکه ده چې پای به د دې څه کېږي یو بل مثال ورکړم دغه جرګه وسوله ټولو چغې وله چې سوله څه سوله جرګه خو لاړله سوله دې راشي که نه ډېره مننه حقپال صاحب احمد صاحب له تاسې خام ډېره مننه قدرمن لیدونکو ته لنډې دمې استاذ مخ خپرونه بیا هم دوام لري پرونی دوام ته بیا هم خرغلاس لکه څنګه چې مخمو هم اشاره وکړه د افغانانو د خپل منځي او خبرو بل پړاو د اختر څخه ورسته تر سره کیږي چې طالبان ویلي دي چې د دوه ناس تر سره کې دوه تیاری نیول شوی دی او ټاکل شوی چې حکومت او سیاسون او طالبان هم دې ناس ته کې د ګډون کوونکو کسانو جلا جلا نوملړ واستوي پر همدې موضوع باندې بحث لرو ځان سره پیسې کې سیاسي چار کارپو وحید مجدل ورونو بس بلد سره د امر کړو مجدل صاحب سره مشي سیدی په خیر مجدد صاحب لکه څنګه چې د اختر څخه وروسته د خپل منځیو خبرو په دوحه کې ناسته ترسره کوي دغې ناستې توپیر له نورو ناستو څخه به څه وي ستاسې په نظر بسم الله الرحمن الرحیم لیدونکو ته د آرینا نیوز محترم لیدونکو ته سلامونه تقدیموم سلام تاسو ته باید ووایم چې پخوا داسې ټاکل شوي وو چې د روژې نه مخکې دغه ناسته ترسره شي خو د ځینو مشکلاتو په خاطر دا وزندیده او د اختر نو وروسته کېدای شي چې دا ناسته په دوحه کې وشي چې په هغه کې البته نوې لیستونه باید جوړ شي ځکه چې پخوانی لیست باندې ډېر نادرې رامنځته شوې او مشکلات رامنځته شو اوس دواړه خواوې شاید یو بل سره په تماس کې اوسیږي او لیستونه سره تبادله کړي چې له هغه نه وروسته معلومیږي چې څه وخت دا مذاکرات شروع کیږي خبري سبخت شروع کیږي خو یو مسله دلته مهمه دغه دا ده چې د دغه سیناندري نه وروسته مخصوصا د جرګې د رامنځته کېدو نه وروسته چې دلته په کابل کې وشوه زه فکر کوم چې دا ناسته به د نورو ناستو په پرتله لږ مهم وي مهموالی په دې کې ده چې افغان حکومت ډېر تاکید درلود په دې کې چې د دې لویې جرګې نه چې کوم لاسته راوړنه موږ لرو هغه باید په دې ناسته کې مطرح شي خو البته تر اوسه پورې دا خبره معلومه نه ده چې آیا طالبان حاضر دي چې د افغان حکومت پلاوی د افغان حکومت په آدرس نه دوی ومني کنه تر اوسه پورې دا مسله جوته شوی نه ده معلومه نه ده که طالبان دا خبره ومني په دې معنی دي چې دا یو لاسته راوړنه نه ده خو که طالبان هغه سي د خپل پخوانی موقف باندې ټینګار وکړي چې د افغان حکومت سره د افغان حکومت له آدرس نه خبرې نه کوي بلکې هغه کسان چې د حکومت لخوا لازي هغوی کېدای شي چې په مستقله توګه خپل نظریات څرګند کړي په هغه صورت کې دوی مني خو دا د حکومت او د طالبانو ترمنځ په دې مسله باندې تر اوسه پورې معلوم نه دي چې توافق کیږي کنه ښاغلی مجده ډېرې نیوکې به دا وي چې د
لوی مشورتي جرګې د دومره مصارف سره سره هیڅ لاسته راوړنې نه درلودې. که څه هم د مشورې تربیت و خو بیا هم تاسو وایئ چې دغه د لوی جرګې لاسته راوړنې به په دغه ناسته کې مطرح کېږي، ستاسې له نظر لاسته راوړنې څه کېدلی شي؟ نیوکې خو د سیاسینو د خلکو تر ټولو باندې خبره په دې کې ده چې حکومت وایي چې دا موږ په دې کې د یو لاسته راوړنې لرو. هغه دا دی چې دوی وایي چې دا خلک، یعنی دا خلک چې په دې غونډه کې ګډون کړی و، هغوی موږ ته دا یعنی اجازه ورکړې ده چې باید که طالبانو سره خبرې کېږي د حکومت له ادرس نه خبرې وشي. دا یعنی د حکومت لخوا یوه لاسته راوړنه ده. خو البته زه خو فکر نه کوم چې دا داسې یو امکان موجود وي، مخصوصا د طالبانو موقف په نظر کې نیولو سره. خو بیا هم وګورو چې آیا افغان حکومت دا د دې نه استفاده کوي، همغسې چې جمهور رئیس هم په خپل خبرو کې وویل د دې جرګې په پای کې چې د تاسو چې کومې غوښتنې دي هغه زه اوس ماته یو د لارې مشال وګرځېده. نو په دې مسله باندې زه فکر کوم چې شاید مشکلات رامنځته شي او شاید طالبان دا خبره ونه مني او که ومني خو هغه دې چې غونډه به وشي او که حکومت یعنی طالبان به حکومت ومني خبره فکر نه کوم ځکه چې له موږ پړاو څخه مخکې دغه ناسته ترسره کوي. بله، خو خبره په دې کې ده چې آیا طالبان دا د حکومت خبره مني که د حکومت خبره ونه منل شي، آیا حکومت حاضر دی چې د نورو خلکو ته اجازه ورکړي چې لاړ شي هلته په دې خبرو کې ګډون وکړي کنه؟ ځکه چې اوس جمهور رئیس وایي چې لویه جرګه ماته دا مشوره راکړې ده چې باید د افغان حکومت له ادرس نه باید کسان لاړ شي او له بلې خوا طالبان دا خبره ونه مني. نو زه فکر کوم بیا په هغه صورت کې باید دا خبره ونه شي. خو د 250 کسې لست څخه وروسته ولس مشر د مشورتې جرګې په پای کې وویل چې جرګې ماته دا واک راکړې چې یو ټیم به جوړوم، نه یو لښکر. ستاسې په نظر دغه ټیم به څه ډول وي؟ یا ستاسې مخکې خبرې ته که اشاره وکړو، هغه کسان چې ولس مشر ونه غواړي نومونه هغه ځای کې ولیکي یا هلته ولیکي، دوی به پخپله لاړ نه شي پرته د حکومت له سلا مشورې څخه؟ خبره په همدې کې ده چې د دې جرګې نه مقصد همدا و چې ولسمشر غوښته چې دغه جرګه یا دغه ناسته په خپل کنټرول کې ونیسي. یعنی هغه کسان چې لاړ شي هلته هغوی باید د حکومت له اجازې نه او د حکومت له ادرس نه لاړ شي. اوس خبره په دې کې ده چې آیا دا کار کېدای شي که نه، آیا طالبان دا خبره مني؟ تر هغه ځایه پورې چې ماته معلوم دي طالبان دا خبره نه مني. چې ونه مني نو په نتیجه کې داسې زه فکر کوم چې شاید بالکل په قطر کې دا ناسته اصلا نه شي. خو که حکومت دومره خبره ومني چې مثلا هغه کسان چې د حکومت لخوا ځي هلته په خپل نظریات څرګند کړي، په هغه صورت کې احتمال شته. خو طالبان خو ویلي چې موږ د خبرو اصلي لوری افغانان دي نه حکومت، یعنی څه باید وشي؟ مشکل خو په لږ وخت نه رامنځته شوی ده چې د اشرف د زلمی خلیلزاد او د طالبانو ترمنځ کومې خبرې وي، د هغه نتیجه او پایله معلوم نه دي. طالبان ویلي وو چې هغه وخت موږ کولای شو چې افغان حکومت سره خبرې وکړو چې د امریکایانو د وتلو نیټه ټاکل شوې وي او یو مهالویش ورته په نظر کې نیول شوی. بیا له هغه نه وروسته چې دا رسمي اعلان شي له هغه نه وروسته بیا هیڅ مشکل نشته او موږ افغان حکومت سره خبرې کوو. تر اوسه پورې چې زه خبر یم هغه مذاکرات چې تر اوسه پورې شوي دي په هیڅ مسله باندې یعنی رسمي توافق نه ده شوی. چې رسمي توافق نه ده شوی یعنی طالبان په هغه موقف کې دي چې پخوا وو، یعنی افغان حکومت سره خبرې نه کوو، امریکایانو سره خبرې کوو تر څو چې دا مهالویش وټاکل شي. نو په دغه اساس ویلای شم چې تر اوسه پورې هیڅ یو ګام چې د هغه په نتیجه کې موږ افغان حکومت په دې خبرو کې شریک وګڼو تر اوسه پورې نه ده شوی. بله، ستاسې په نظر لست باید څه ډول جوړ شي یا څه ډول ترتیبات تر اوسه ورته نیول شوی دي؟ ګډون کوونکو پلاوی لست باید څه ډول جوړ شي چې حتی هغوی خواته هم د منلو وړ او دې خواته هم په یو توافق سره ورسیږي؟ ګورې اصلا پخوا خو داسې و چې یو لست حکومت یا د حکومت لخوا جوړېده او بل لست د طالبانو لخوا. خو اوس زه فکر کوم چې بهتره خبره دا وي چې په دې لست کې داسې کسان وي چې هغوی مؤثر وي د سولې په پروسه کې. داسې کسان نه وي چې د سیاسي لشکر غوندې کسان هلته لاړ شي او هلته اصلا خبرې ونه کړي. مثلا موږ په دې تېرو ناستو کې هم ولیدل ځینې کسان داسې وو چې هغوی
نه پوهېده چې څه ووایي اصلا فقط ګډون دوی ته مهم یوازې ګډون باید دا مسله نه وي باید هغه کسان هلته لاړ شي چې هغوی د سولې په پروسه کې د هغوی نقش مهم وي مثلا هغه مؤثر شخصیتونه وي خو متاسفانه حکومت او د هغه کسانو ترمنځ چې هغوی ځانونه مؤثر شخصیتونه بولي د هغوی ترمنځ هم لاندرې روانې دي له یوې خوا تاسو وګورئ د حکومت خپل اپوزیسیون بالکل له نظر غورځولی دی له بلې خوا طالبان دغه اپوزیسیون ته مخه کړې ده وایي چې موږ دې خلکو سره خبرې کوو نو په دغه شرایطو کې حکومت د طالبانو مقصد دا دی چې حکومت تر فشار لاندې ونیول شي او دوی وایي چې هغه کسان چې پخوا موږ سره جنګېدلي دي هغه کسانو سره موږ خبرې کوو اشرف غني خو داسې یو کس دی چې له بهر نه دلته راغلی ده او بیرته ځي خپل وطن ته او موږ ته هغه کسان مهم دي چې هغوی په افغانستان کې پاتې کېږي او موږ پخوا دوی سره په جنګ او په مشکلات اخته وو نو دا خلک باید موږ دې خلکو سره خبرې وکړو خو اوس فکر کوي چې همدغه اپوزیسیون چې طالبان خپله غواړي ورسره خبرې وکړي او حکومت یې نه مني چې دوی به پخپله پرته د حکومت لخوا کې لاړ شي او دې ناسته کې به ګډون وکړي یعنی یوه ښه نمونه یې د مسکو ناسته بللی شو چې سیاسونو پر تګ باندې حکومت خپله راځي نو د مسکو په ناسته کې هلته خو بېله مسله وه حتی ما پخپله ولید روسان د جمعې په ورځ هم ویزې ورکولې خلکو ته د دې لپاره چې هغه وخت رخصتي وو او غوښته چې ډېر زر دا مشکل حل شي ډېر زر دا خلک لاړ شي خو د قطر مسله بیا بله مسله وه هلته طیاره هم راغی خو اجازه ور نه کړل شو دلیل دا و چې حکومت غوښته چې خپل کسان ولیږي هغه کسان چې دوی لست وو او نه غوښته چې تر ډېره دا سیاسیون لاړ شي نو په هغه وخت کې دا کار ونه شو خو اوس زه فکر کوم چې د افغان حکومت او د قطر ترمنځ یو همغږي هم دلته ضرور ده ځکه چې افغان حکومت او قطر سره ډیپلوماټیک روابط لري داسې خونه کیږي چې مثلا بل افغان حکومت خواهش نه قطریان هلته د مجلس ته اجازه ورکړي ځکه چې پوهیږي چې بیا مشکل جوړیږي نو دغه همغږي تر اوسه رامنځته شوی او کنه باید رامنځته شي پخوا یا څنګه کېدل شي چې رامنځته شي دا همغږي هله رامنځته کېدای شي چې د افغان حکومت وختونه هم ومنل شي او افغان حکومت مثلا د دوی وختونه څه وختونه دا دي چې باید دوی نمایندگان د حکومت له آدرس نه هلته خبر وکړي دا خبره هلته د طالبان دا خبره ونه مني نو خو بیا دا کار نشي کېدای بل خبره دا ده چې اصلا طالبان هم پخوا یعنی په تیرو ناستو کې هم د حکومت کسان هلته تللي وو په دې غونډو کې ګډون کړی وو خو د حکومت له آدرس نه دا کسان نه وو تللي مثلا حاجي صاحب محمد داسې شخصیت چې هغه تل ځي هلته خو که حکومت اجازه ورنه کړي د خلکو ته او اجازه ورنه کړي چې دا مذاکرات وشي مثلا په دې تیرو یعنی د روژه مبارک میاشت نه مخکې چې دا خبره وشوه مونږ ولیدل چې ځینې کسان بیا لاړل قطر ته هغوی د بلې لارې نه لاړل هلته طالبانو سره خبرې وکړې هلته کېناستل یعنې هغه یو ډول غیر رسمي ناسته غیر رسمي ناسته وه او دوی په پټه لاړل هلته یعنې اوس خو داسې شرایط بیا هغسې غیر رسمي ناستې من کولی شي سولې ته ورسوي نه خو اصلا دا ټولې ناستې غیر رسمي دي یعنې په دې غونډو کې چې هلته حکومت وي که نه وي په دې غونډه کې کوم فیصله او پریکړه نه کېږي چې موږ وایو چې دا غونډه رسمي وه او دلته یو پریکړه وشوه تر اوسه پورې ډېرې غونډې شوې دي او خو پریکړې شوې دي یو قطعنامه صادر شوی ده یو تقریبا یو مشورتي بڼه درلوده یعنې تر اوسه پورې د دې غونډې څخه داسې یو داسې نتیجه نه ده وتلی چې هغه نتیجه بیا الزامي وي د دواړو خواوو لخوا نو زه فکر کوم چې دا ناسته هم یو داسې یو غیر رسمي ناسته وي دواړه خواوې سره کښېني خبرې سره کوي او په نتیجه کې یو قطعنامه صادرېږي خو دا کوم الزام ښاغلی مجده بالاخره لانجمنه موضوع کومه یوه ده چې خبرې تر اووم پړاو پورې دغه ډېره ورسېدي خو موږ او تاسې چې ګورو تر اوسه هر څه مبهم دي حتی هېڅ یوه ملموسه نتیجه نه ده رابرسېره شوې ډېره مهمه خبره همدا ده تاسو ډېره مهم مسلې ته اشاره وکړه ګورئ پدې اوه غونډه کې چې شپږ واره چې دا غونډه شوې دي پدې کې ګام په ګام خلیلزاد کوشش وکړي چې طالبان دې داسې یو مرحله ته ورسوي چې طالبان حاضر شي امریکا سره یو معامله وکړي د دې معاملې په نتیجه کې زر دا مشکل د افغانستان مشکل حل شي
هو د طالبان موقف داده چې وای مونږ او تاسو امریکا او طالبان په یو موقف کې یو په یو یعنی برابر موقف لرو په دې غونډه کې که مثلا تاسو مثال په توګه که امریکایان وای چې مونږ باید په افغانستان کې لا اقل نور عسكر چې زی لا اقل یو زر عسكر باید د مونږ د ډیپلوماټیکو هغه زای شدی هغه لپاره د سفارت لپاره د ساتلو لپاره باید زر عسكر وي. بله طالبان ورته وای چې باید تاسو هم مونږ ته اجازه راکړئ چې زر طالب باید په امریکا کې وي او زمونږ د سفارت ساتنه وکړي. دا خو معلومدار خبره ده چې یو ناشونه خبره ده. نو د دواړه خواوې غواړي چې دا انوال په یو مخصوصا طالبان غواړي چې امریکا په مقابل کې باید دوی کم رانش نو په نتیجه کې چې تو کومې خبرې شوې دي په هغه کې مثلا د قوتونو د وتلو مثلا تر اوسه پورې طالبان ویلي دي چې باید تاسو ټول عسکر باید د افغانستان څخه ووځي. امریکایان دا منلی ده چې باید ووځي خو وایي چې باید یو مهالویش او دا مهالویش چې طالبان ورته ټاکلي دي دا ډېر کم د امریکایانو په نظر دا ډېر کم وخت دی او دا نشي منلی. بله خبره د تروریزم مسله ده. مثلا تاسو فکر وکړئ چې هلته د تروریزم په مسله خبره شوې ده چې باید د افغانستان له خاورې څخه تروریستان استفاده ونه کړي. طالبان امریکا ته وایي چې ته اول باید د تروریست تعریف موږ ته وښایي چې تروریست چاته تروریست وایي. کوم ډلې تروریست دي کوم هیوادونه تروریست دي او دا مسایل باید همدلته په دې قرارداد کې راشي او په روښانه توګه امریکایان نشي کولای چې دا کار وکړي. تر اوسه پورې امریکایان دې ته حاضر شوي نه دي چې یو روښانه تعریف د تروریزم ورته وړاندې کړي چې په دغه شرایط که کوم کس دلته په افغانستان کې یو کومه ډله وي هغه تروریست دی. یعنی په یو ډول فکر نه کوي چې امریکا هم د طالبانو له سوري له پروسې ستړي شوي؟ خو همدا دا خبرې چې دي دا خبرې مقصد مو دا دی چې دا خبرې ډېر ستونزمنې خبرې دي. دا په لنډ وخت نشي کېدای چې دا خبرې ټول حل شي. یعنی روال انداز دی چې باید پړاو په پړاو ناستې ترسره شي. او طالبان تر اوسه پورې ویلي دي چې اول باید تاسو د خپل وطن نیته وټاکئ او په نتیجه کې امریکایان اوس پوښلي دي چې طالبانو سره خبرې اسانه خبره نه ده. طالبان د هغه څه چې امریکا غواړي له هغې څخه د طالبانو غوښتنې یا توقعات امریکایان داسې غوښتنې لري چې باید طالبان یو څه نرمښت وښیي معامله وکړي چې دا معمول دی. خو طالبان وایي چې موږ معامله نه کوو. تاسو دلته په افغانستان په زور راغلي یاست باید لاړ شئ افغانستان او موږ پوهیږو او په خپله موږ افغانان پوهیږو. دا مسله د دوی ترمنځ د دې لامل ګرځېدلی دی چې دا مذاکرات ډېر لانجمن شي پیچلی شي. دا پیچلی مذاکرات تر اوسه پورې نتیجې ته نه دی رسېدلی او اوس امریکایان فکر کاوه چې تر سپتمبر پورې باید دا مشکل حل شي. اوس په دې فکر کې دي چې دا مذاکرات چې تر سپتمبر پورې نه حل کېږي او امکان لري چې بل کال دوام وکړي نو نتیجه څه کېږي؟ نتیجه دا دی چې افغانستان په یو خلای قدرت کېږي. نو دوی فکر کوي چې بهتره خبره دا ده چې اوس د انتخاباتو خبره وکړو. دا چې اوس د خلیزات لخوا ځکه په انتخاباتو باندې خلیزات ټینګار په دې ده چې په یو ډول نه یو ډول په طالبانو باندې هم فشار راولي چې تاسو که په دې مذاکراتو کې همدغسې سخت موقف او کلک موقف لرئ نو موږ مجبور یو چې انتخابات وکړو. او دوی فکر کوي چې په دې وسیله کولی شي په طالبانو فشار راولي. خو زه چې فکر کوم زما په نظر طالبان دې مسایلو ته اصلا توجه نه لري. دې فشار ته په غاړه کې نږدې دې ته غاړه نه کېږدي او بالکل که امریکایان وغواړي چې انتخابات هم وکړي دوی ته څه مهم خبره نه ده. هغوی وایي چې موږ لپاره چې ډېر مهم دی هغه دا دی چې د خپل سره کرخونه باید ونه وړو او هغه زموږ چې کومه غوښتنې دي هغه باید لاره سرانجام شي. څه فکر کوي چې اوس خو دوی په دې باندې ټینګ ولاړ دي چې بهرنی ځواکونه به له افغانستان څخه وځي او امریکا هم وایي چې د دوی وتل اوږدمهاله وخت غواړي او یا هم دوی امریکا یو ډول ذهنیت لري چې غواړي څه عساکر په افغانستان کې پاتې شي. دغه ستونزه څه ډول کېدلی شي چې حل شي؟ دا ستونزه زه فکر کوم چې دا دومره لویه ستونزه نه ده. د قوتونو د وتلو مسله دومره مهمه نه ده. امریکایان دا خبره منلی دي او دوی حتی ویلي دي چې موږ دا خبره هم احتمالا چې یو عسکر هم پاتې نشي په افغانستان کې موږ د وتلو نیت لرو. دا خبره دوی کړی دي. خو ډیره مهمه خبره په دې کې دا ده چې دا مهالویش چې ټاکل کیږي دا باید څنګه وي؟ طالبان وایي چې باید شپږ تر نه میاشت پورې. امریکایان وایي چې
تخنیکی موازی رو بخاطر دب دومره وقت امکان نلری زکه چی آوازی اسکر کنه بیستر کی گی بلکه با تجهیزات وسایل داشن دام مشکل همسته ده بلا خبر البته طالبان دیر خبری چه امریکان سره کړی دی یو پاره کې دادی چې د توریزم مسله وا د چې خلیلزاد دوی ته ویلی دی چې تاسو اسلامی حکومت غواړی خو په افغانستان کې دلته مختلف طرز فکر دی د اسلامی حکومت په باره کې هغه خبر چې وسته سیاف په لویه جرګه کې وکړه در حقیقت کې هغه خبره ده او بله خبره دا چې طالبان د امریکایانو له غواړي چې دا قرارداد چې موږ تاسو سره امضا کوو باید دا قرارداد د تاسو د ټولو متحدینو لپاره هم یوازې د تاسو سره نه بلکې هغه قراردادیان هغه د امریکایي قراردادیان چې د لکه بلک واتر نو ټول باید په دې کې شامل اوسیږي ناتو په دې کې شامل اوسیږي نو په همدغه دلیل دی چې موږ ګورو چې په هر سفر کې خلیلزاد مختلف هیوادونو ته ځي یعنی هیلې شته دی موږ داسې یو چې په ټوله کې د طالبانو سره د امریکا د سولې پروسه یوې نتیجې ته ورسیږي یا بریالی کیدلی شي ګورئ امریکایان یو شی غواړي هغوی غواړي چې د افغانستان څخه د دوی وتل د دوی د ماتې په معنا نه وي بله د دوی د ماتې په معنا نه وي خو له بلې خوا طالبان داسې شرایط لري چې که هغه شرایط د امریکا له خوا ومنل شي په معنی دا دی چې امریکایان ماتې خوړلي دي مثلا په دې کې د امارت اسلامي او د تحریک اسلامي طالبان خبره وه په دې کې البته طالبان تر هغه ځایه پورې چې ځینې منابع وایي طالبان په دې کې یو نرمښت ښودلی ده ویلی دي چې موږ نه وایو چې امارت اسلامي چې د حکومت په معنا دي بلکې کیدای شي ووایو چې مثلا تحریک اسلامي امارت طالبان اسلامي امارت دغسې یو شی چې په هغه کې تحریک هم راشي چې د تحریک معنا هغه یو حزب یا یو ګروپ معنا ورکوي خو په دې مسایلو کې لږ نرمښت طالبان هم ښودلی ده خو په دې وروستیو کې چې کوم تغییر د طالبانو د مذاکراتي تیم په ترکیب کې راغی په هغه کې چې زه ګورم معنا دا دی چې طالبان معاملې ته تیار نه دي ممکن زه نرمښت وښیي په ځینو مسایلو کې خو معامله نه کوي معامله په دې معنا چې امریکایان ورته ووایي چې موږ تاسو ته قدرت سپارو خو په دې شرط چې تاسو مثلا زمونږ یو پایګاه دلته ومنه یا عسکر ومنه یا دا خبرې په دې کې طالبان بالکل معامله نه مني او نه کوي نو نتیجه هم دا ښیي چې دا مذاکرات البته احتمالا چې وخت ونیسي او ډېر زر نتیجې ته ونه رسیږي چې مثلا موږ وایو چې په اووم پړاو کې دا مذاکرات نتیجې ته رسیږي په دې کې زه ډېر خوشبین نه یم چې ډېر زر دا کار وشي یعنی هم داسې زمان گیره بگیم دامونه خیتر چی بیدی تروسه پوری او کم نتیجه تا چی تروسه پوری دوی رسیده لیدی زده چی گورم دوار خوابی دیده نه رازی دید ناراز نید بله دیره منه نمجد سبلا دست خواهد زمانگ بلانو قدر من لیدو که زمانگ دنش بیخ برامانه پا هم دیزه پای ترسیگی لما التیابو منه